بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زين ظهور خان تاسو پورے hslinks के जनाब जमुन कम टॉपिक पे अगले हाउ टू मेक विजिटिंग कार्ड एंड Coreldraw के मुझे सेटिंग का सीखना डिजाइन का उदाहरण है जो बड़ी तब कंप्यूटर यूज की तब तमाम यूज की टूल बताओ सर हम प्रैक्टिकल डिस्कस करो ड्राइंग जनाब को Coreldraw पर तो न्यू डॉक्यूमेंट का टूल में मेरा जनाब ये करूंगा नेम और देना पास वाला जो है मुंगा रेक्टेंगल टूल पर जरिए से मुंगा जो सूनूर बॉक्सेस दिल तक मुंगा ड्रा को ददी बमुंग डुप्लीकेट वाखलू कंट्रोल प्लस पर जरिए सरा नवरा वाली लाइन दे कंट्रोल प्लस लाइन दे ठीक शु जी देना पास राजू जनाब मुंगा देता कलर वर्क वाड़ू टूल ने पहले राजू जनाब देता बमुंगा वर्क ब्लू कलर अगे ने पास राजू जनाब देता बमुंगा वर्क ग्रीन कलर देता बमुंग ग्रीन वर्क दाबम ग्रीन को दाबम ग्रीन को ठीक शु जी दलीला कलर मु चेंज को वाड़ू न दाबम दलता ना चेंज को कम यो कलर तासो रावसल वाड़े दीजिए न तासो कलर को सेलेक्ट के ठीक जी मिसाल के तौर में दायो कलर सेलेक्ट हो अगे न पास राजू जनाब मुंगा दा मुंगा चिकम दी दा बॉक्सेस दी मुंग सर दा मुंगा शिफ्ट पर जरिए सर दा मुंग सेलेक्ट को और दा मुंगा को जनाब कंट्रोल पेज डाउन ठीक जी मैंने पास कंट्रोल पेज अप को जाऊंगा कंट्रोल पेज अप ठीक जी दीना पास राजू जनाब दे के मुंगा राइटिंग टेक्स्ट लिखल वाड़ू अगर para brush मुंगा टेक्स्ट टूल था टेक्स्ट टूल बने क्लिक को जल्दा के मुंगा एक टूल बने क्लिक को दा ये तमुंगा साइज सेटिंग को है ना पास पर ये तमुंगा स्टाइल चेंज को आयो स्टाइल में को गे ना पास देता बजना मुंगा कलर कलर मुंगा आया और को टिक शुरी
دینه پس راځو جناب مونږ دلته کې نور ټیکسټ ټایپ کول غواړو ټیکسټ ټول باندې وکلیک کو راو شو جناب دلته کې آنلاین کمپیوټر اکیډمي پیک ټول باندې کلیک کوو د دې مونږه سایز کمو دینه پس دې ته مونږه سټایل چینج کوو دا یو سټایل کوو ٹھیک شو جی کلر به دې ته چینج کوو خجی دینه پس راځو جناب دلته کې مونږه خجی دلته کې مونږه کانټیکټ نمبر او جیمیل ایڈریس وغیرہ دلته کې مونږ ټایپ کول غواړو خو د هغې نه پهله جناب دلته کې مونږه کانټیکټ نمبر چې کوم سیمپل دی هغه مونږ دلته راوستل غواړو هغې لپاره جناب مونږ به راشو ټیکسټ ته ټیکسټ کې به مونږ راشو جناب انسرټ کریکټر ته په دې شارټکټ کې د کنټرول F11 ټیک شو چې دې باندې مونږ کلیک کړو هغې نه پس به راشو جناب دلته نه مونږ دلته نه جناب مونږ دا ټول سلیکټ کړو سلیکټ آل وکړو هغې نه پس راځو جناب فنټ ته فنټ کې به جناب مونږه ډبلیو پریس کړو او را به شو جناب دلته ویب ډینګ ته ویب ډینګ باندې به مونږ کلیک کړو ټیک شو چې هغې نه پس راځو دلته کې مونږه د فون چې کوم سیمبل دی مونږ دې کې ګورو سیمبل دې کې شته ما یوز کړی دی خجی دا دی دې کې مختلف قسم سیمپلز دي دا یو دی دا راوستل غواړي دا راوستل غواړي مونږ به دا یو راوړو جناب ټیک شو جي هغې نه پس راولو جناب مونږ د جیمیل لپاره ایمیل لپاره به مونږ دا یو سیمبل راولو دې نه پس ایډریس لپاره به جناب مونږ دا یو سیمپل راولو دا به مونږ F4 کو چې فل سکرین شي مونږ سره هغې نه پس جناب د دې چې کوم د آوټلاین دی دا مونږ ختمول غواړو نو د دې لپاره دې باندې به کلیک کړو هم د ګرین کلر باندې به مونږ رایټ کلیک کړو دې باندې به مونږ رایټ کلیک کړو رایټ کلیک او رایټ کلیک ټیک شو چې د دې چې کوم آوټلاین دی مونږ سره ختم شو دې نه پس جناب مونږ ټیکسټ ټول باندې کلیک کوو دلته کې مونږ فون نمبر
دلته کې جناب موږ فون نمبر ورکول غواړو. پک ټول باندې کلیک کوو، د دې موږ سیټینګ کوو. هغې نه پس جناب دلته کې موږ ایمیل ایډرس لیکل غواړو. دې نه پس جناب دلته کې موږ ایډرس ورکول غواړو. ټیکسټ ټول باندې کلیک کوو، دلته به موږ ولیکو ایډرس. هغې نه پس جناب موږ دلته یو بل ډیزاین ورکول غواړو. موږ وایو چې دې سیټ ته موږ یو ډیزاین ورکړو. هغې لپاره براشو موږ جناب ریکټینګل ټول ته. ریکټینګل ټول په ذریعې سره دلته کې موږ یو بکس به ډرا کړو. هغې نه پس رائټ په کلیک کړو، دا به کنورټ ټو کرو کړو. شیپ ټول باندې به کلیک کړو. هغې نه پس به راشو جناب کنټرول بټن به پریس ونیسو. دې ته موږ دا یو کلر ورکول غواړو. د هغې لپاره به راشو جناب موږ کلر آی ډراپر ټول ته. دلته نه به دا کلر سلیکټ کړو او دې کې به موږ دا کلر ورکړو. ټیک شو. هغې نه پس راځو جناب موږ ریکټینګل ټول په ذریعې سره موږ یو بل بکس ډرا کوو. بکس تاسو نه ډرا کوئ نو تاسو دا یو د دې تاسو ډوپلیکیټ والے کنټرول پلس په ذریعې سره به دې موږ ډوپلیکیټ والو. دا به راشو جناب دا به موږ دلته نه میرر ټول په ذریعې سره به دا موږ چینج کړو. ټیک شو جی. دې باندې موږ رائټ کلیک کوو جناب. د دې موږ سیټینګ کول غواړو. لږ رائټ کلیک کوو، دا به موږ شیپ ټول باندې کلیک کوو. اینه پس دې باندې به کلیک کوو، دا به راشو کنټرول بټن به پریس ونیسو. دا به موږ داسې راولو. دا جناب ستاسو په خپله خوښه تاسو په دې کې یو کارت ځان ته ډیزاین کولی شئ. دا ستاسو چې کوم ویزټینګ کارت دی دې ټایم کې اوس موږ سره تیار شو.
دین علاوه جناب تاسو وایي چې مونږه ګوګل نه یو ډیزاین ډاونلوډ کول غواړو مونږه په ګوګل کې یو ډیزاین زموږ خوښ دی هم هغه سیم ډیزاین مونږه ری ډیزاین کول غواړو نو هغه هم تاسو کولی شئ ٹھیک شو جی دا کم کمانډ چې تاسو ته ما وښول همدا دې کمانډ په استعمال سره تاسو د خپلې خوښې یو کارډ ری ډیزاین کولی شئ ٹھیک شو جی ښه جي دا خو شو ویزټینګ کارډ په نیکسټ ویډیو کې به جناب موږ یو نوی ټاپک سره په یو نوی انداز کې تاسو سره ملاویږو تر هغه وخته پورې تاسو نه موږ غواړو د اجازت نه پهله جناب که تاسو زموږ چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې زموږ هر یو نوی ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره در رسي نو تر نیکسټ ویډیو پورې جناب تاسو نه موږ غواړو اجازت په لوی الله مسپارو د الله په امان